ډیره مننه. ډیره مننه، ډیره مننه، بسیار تشکر. نو ډاکټر صاحب نه څه تپوس کوي که نه، ځکه که ته ځوان یې تا کې مرضونه نه وي، خو د نورو خلکو به مطلب دا د ټلیفون کال نه میلاویږي، نو که داسې څه تپوس کول غواړې د ډاکټر صاحب نه راغلی زموږ سره ناست دی. نو ډاکټر صاحب خپله فرصت ناست نه دي، نو دا زه پوښتنې کوم، نو دې نه زما څه وکړم چې د ډېرې مسایل راته دي، معدې بیماري تاسو خپله خبره ده که نه، نو ستا د خو فیستا دی فری ډاکټر دی مونتلی، نو د لس مرضونو تپوس کوي. موږ وایو چې اوس داسې څه اوس خو ټوله دنیا ورته ګوري، په پوره دنیا کې خلک ګوري، نو زه تپوس وکړه ډاکټر صاحب نه. تاسو ته بخیر راغلی. مهرباني خدا پاک تاسو ته مهرباني وکړي. جی ماشاءالله جی بالکل ما دغه یو مطلب مشاور کوم ټول خلک ته چې تاسو ډاکټران لپاره یا طبيبان لپاره ضرورت نشته. خدا پاک انسان ته پیدا کړی دا اور دیر پارا قرآن پاک خبر کردہ کہ انسان کو ہم نے احسن خلق کیا ہے، اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. ہم نے انسان کو اچھے خوبصورت انداز میں پیدا کیا ہے، انسان اچھے طریقے پر پیدا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو اعضاء ہمیں دیے ہیں، مثلا ناک ہے، آنکھ ہے، کان ہے، دماغ ہے اور دل ہے، جو چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں اس کی بالکل اسی طرح کی چیزیں اللہ تعالیٰ نے باہر بھی بنا دی. زمان صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا، کال ڈراپ ہو گئے. زمان ڈیرہ منہ استاسو ڈیرہ منہ جی خبر جاری داغا خدا پاک انسان تا خلق کرے دا بیاغا تا خبر کرے کہ زما احسن خلق کرے دا، انہا خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یعنی آغا انسان حسن سرا خلق کرے دا. تاسو دمرا خالق بھی آگا تاسو مطلب کیمرے لگاوے دا لائٹوں لگاوے دا دے پراوی کہ وہ لائٹوں لگاوے تو مطلب دا خبروں نہ کولو پوچھو تو لائٹوں بنے. خدا پاک انسان تیارے بنے جوڑ کر دا، اندھیرے میں پیدا کیا انسان پیدا کیا، پھر عذاب بنا دی. جو خالق ہوتا ہے وہ اپنی چیز کو برباد ہوتا وہ نہیں دیکھ سکتا، خراب ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا. جس نے کب بنایا ہے وہ اس کو ٹوٹتا وہ برداشت نہیں کر سکتا، وہ اس کا دل خراب ہوگا. اسی طرح جب انسان اللہ نے بنایا، اس کے اندر جو بیماریاں پیدا ہو گئی ہیں، اس نے دیکھا کہ انسان جاہل ہے، اس کا کس طریقے پر اس کا حل ہونا چاہیے. دیکھو نا، قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اپنے بھائی کو کیسے جو ہے نا وہ دفن کرنا ہے. وہ کبھی ادھر لے جاتا ہے، کبھی ادھر لے جاتا ہے، کبھی ادھر لے جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے، کنکل غراب کے لفظ آتے ہیں، اور 2 کوے بھیجے. ایک کوے نے دوسرے کوے کو مارا اور انہوں نے اس کو دیکھا کہ ایسے اس کو دفن کیا ہے، تو انہوں نے بھی اپنے دماغ میں لایا کہ میں بھی ایسے ہی کر دوں. تو اللہ تعالیٰ نے انسانی بدن میں جو اعضاء بنا دیے، دیکھو ان میں اگر کوئی خرابی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اسی طرح کی چیزیں باہر بنا دی. مثلا آپ کے ہارٹ کا مسئلہ آ گیا تو ناشپاتی کی شکل ہارٹ کی طرح دی. آنکھوں میں کوئی پرابلم آ گیا تو اس کی شکل دیکھو آپ ساری بادام کی شکل کی طرح ہے. اگر آپ کے دماغ میں کوئی پرابلم آ گیا تو اس نے اس کی شکل اخروٹ جیسی دے دی. تاکہ تسودا شہر تسو آگا کم شکل بنے تسو انسان جوڑ اللہ آگا رقم بنے تسو آگا شہر نہ ہو گورا آگا اخراب تا فائدہ ملو بشی. خدا پاک داس سے آگا ترتیب جوڑ اللہ کہ تسودا شہر نہ ہو گورا اور آگا تسو اخراب تا فائدہ ملو بشی. اور وقتوں پہ تلے گی ہو گورا. یہ وقتوں آپ کے جو دماغ میں جو بال گر جاتی ہیں، دماغ سے گر جاتی ہیں. آپ دیکھو جو کھانے کے لیے چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایسے بنا دی ہے، اور وہ بادام اس طرح کا بنا دیا ہے، اخروٹ اس طرح کا پیدا کر دیا ہے، اور پانی والے ذائقے اس طرح کے بنا دیے ہیں. اسی طرح کی چیزیں وہ ایسی پیدا کر دی ہیں کہ آپ ان کو کھائیں تو آپ کے بال جو خود بخود اگنے شروع ہو جائیں گے، پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ دیکھیں نا، یہ جو پانی والا جو ذائقے والی چیزیں ہوتی ہیں جس کی شکل دماغ کے ساتھ ملتی ہیں، گری ہے، کھوپرا ہے، کھوپرے کو اب توڑیں، اس کے اوپر کتنے بال ہوتے ہیں، اس کے اندر کیسا پانی ہوتا ہے، اس کی شکل بھی بالکل بالوں کی طرح کر دی تاکہ یہ کھائیں. شکل مشابہت کرتی ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ دستور ہے کہ ہر چیز فطرت کی طرف چلی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا میرا بندہ جو ہے وہ بڑا عاجز ہوگا، مسکین ہوگا، جاہل ہوگا، اس کو اس طرح کی وہ چیزیں بنا دی ہیں تاکہ وہ کھائے اور انسان کو فائدہ ملے.
زبردست واقعي دا نن موارد الواقعي لکه د خبرو اخروت چې مات کې هغه واقعي د دماغ په شان ډاکټر صاحب چې دماغ ته فائدہ ورکوي بالکل بادام ګورستر کې د ګولې شان هغه نظر ته مرکوي او دا بل خبره مې فاستم چې نشپاته شکل د زړه هغه به زړه ته راځي په دې خبره باندې ډاکټر صاحب تاسو زبردست سندره باندې کوو خو دا راته چې سندره د چا आवाज تا خوښته اگر سندره والا وینا هغه خملو تاسو اول ماته زرسانګ आवाज جی زرسانګ هغه ډیر خاري مکرز مورید ډیر سندره نو ګورو که پروډوسر صاحب د زرسانګ आवाज زرسانګ استاده نو دا خو د ډاکټر صاحب مون فرمایش ته او په مصفا کې حاجی امین چې دا غو فرمایش ته هغه بم بار زرسانګ ونن د ډاکټر صاحب فرمایش راغی نو دا د امین اجي صاحب فرمایش په هم پوره شي نه او د ډاکټر صاحب فرمایش پوره شي نو راځي قدرمند کتونکو د خیبر پختونخوا د ډیره ښه هنرمنده زرسانګ چې داخل د خو आवाज نه مرحبا جی قدرمند کتونکو ډېر زبردست سندره او زاړه یادونه ستاسو به خیر د دوره زاړه یادونه نه دومره یاد زموږ ډاکټر صاحب ته ډاکټر د سندره برابر شي کړی دی او دا چې ډېر ښه دا سندره جی او ډاکټر صاحب فرمایش پوره شو ډاکټر صاحب نو وزدا ته پوس کو چې مقتدا شانته څه د وخی چې کم مند چې د انسان ځوان لګي فرش لګي او یعنی خوراک کې څه ورزش کې ډیر زیات سيزونه کنه کوم چې ډاکټر صاحب انسان لګي چې فرش شي نن څه بداشن ډل ډل لګي سمرم زم انسان لاړ شي سالونونو ته جنکې سپیشلی جنکې هم څنګه پروګرامونه ګوري نو هغه ته هم څه فائدہ ملاوي شي نو هغه چې ته سالونونو کې پیسې خرج کی ډیر زیات اپل دیپل سيزونو کې پیسې خرج کی خو بیا هم هغه فرشنس ناراضي په مخ کې اصل کې یو کال دی اول دا واخل ډاکټر صاحب ټلیفون کال دی ګورو چې څوک ته مسافر پلان باندې هالو
वालेकुम सलाम डॉक्टर इबाद साहब तاسو ته प्रोग्राम کې هرکلی وایم جی الحمدلله الله شکر دې بات څنګه تاسو څنګه چلیږي تاسو نن یو خو ټاپک هم ډېر ښه وکنه او دې کې تاسو د کراچۍ هغه نظم چې شاعر وړاندې کو هغه ډېر زبردست او دا موږ ډاکټر صاحب راوسته عارف رانا صاحب هغه هم ډېر زبردست خبره وکړه ډاکټر صاحب زموږ سره ناشته نو دوی ډېر ښه خبره کې تاسو هم ډاکټر او دوی مطلب دا چې هومیوپیتیک هم کړی دی حکمت هم ډېر ښه خبره د خپل حواله سره دوی مو کړی خو تاسو نه ډاکټر صاحب زه دا تاسو کوم چې زمونږ د ټاپک حواله سره تاسو خبره کړه دا نور راته علاجونه راته ډاکټر رانا صاحب عارف رانا صاحب خي زمونږ ټاپک دا چې زمونږ د ملک د پاره مسافر چې د اورسس پاکستاني صدر لري او بیا خاص کر نن سبا کراچۍ کې حالات خراب دي نو په دې باندې راته لګ دغه وکړي ګوره تاسو ته دا تاسو ټاپک د ماشاءالله ډېر زیات ټاپک دی چې شی موږ یې ټاپک په دې سره ټاپک دی او چې دا تاسو موږ سره کتابونه دي او شی او دا وخت نو دې تبدیلی په ماشاءالله کې اول خو دا تاسو ته ولایم چې یو ملک چې درې ځله نو عمل کړو طریقې نشي کولای یو ظلم نه یو دوکا دا او دروغ دی ظلم دوکا او دروغ بالکل چې دا او چې تاسو وګورئ کنه دا درې ځله زموږ په پاکستان کې اوس هم موجود دي پیغمبر علیه السلام ویلي وي هغه کس ته زما امت کې ټیک شو زما امت کې هر یو شی کولی شي شراب څښلی شي زنا کولی شي خو دروغ نشي ویلی او چاته دوکه نشي ورکولی نن سبا موږ انشاءالله په هر خبره کې دروغ دي په تجارت کې دوکه ده په سیاست کې دوکه ده په معاشرت کې دوکه ده په هر یو خبره کې دوکه ده او حضرت علي په خپل دا کې ویلي دي چې حضرت علي رضی الله عنه تعالی دا ویلي چې یو ملک په هر څنګه وخت کې ځان ټاکلی شي هغې نه تېرېږي چې په ناانصافۍ کې نه شي ځان ټاکلی که عمل کې ناانصافي هغه عمل په ناکامیاب یا عمل به ختمېږي صحیح خبره تاسو نن سبا موږ وګورو پاکستان کې څه حالات دي امیر ورځ تر ورځه امیر کېږي غریب ورځ تر ورځه غریبېږي غریب ته انصاف نشته عدالتونه زموږ انصاف نه ورکوي کراچۍ کې څومره بد حالات دي کراچۍ یو داسې سټي وه چې 1960 کې ویسټ انکم رایټرز هغوی پرې کوشنی نن 30 years past په کراچۍ was the California Asia کراچۍ was the Asia California هغه ټیم ولې ځکه چې حالات هغه ټیم داسې څنګه اوس په امریکا کې څنګه چې په یورپ کې په کیلیفورنیا داسې ویل شي په کراچۍ به د ایشیا کیلیفورنیا نو اوس هغه کراچۍ څه شوه هغه کراچۍ موږ په خپل ځان په خپله دغه کړه څو پورې زموږ په ملک کې تعلیم خلکو ته ملاوېږي نه غریبانو ته تعلیم نه ملاوېږي زکات په صحیح ترتیب باندې نشي ورکولی ورکېږي انصاف خلکو ته نه ملاوېږي زموږ ملک درېیم ترقي نشي کولی ډېره مننه ډاکټر ډېره ښکلې خبرې تاسو وکړلې واقعي چې دا کم تاسو سجیشن ورکړو کومې خبرې وکړې ډېره مننه دا ډاکټر عباد صاحب ډېره ښه خبرې وکړې خو چونکې ټایم زموږ سره داسې کم دی کنې خبره هغو ډېره ښه دا کړې ښه ډاکټر عارف رانا صاحب نه تاسو څه تپوس ته کوم هغه ینګ لوکینګ دپاره ما وی چېرې سړی څنګه ښکارېږي یوازې دا خو نه چې سالون ته لاړ شي دا هغه خپل ځان برابر کوي نه بالکل نیچرل بیان کوي